नया सालिमा ए जाबिरा ए मुतकब्बिरा ए मखरूरा ए काफिरा वार जितनी भी जुर्म वचने न सभी जुर्म चला की जिम्मे वचने न याद साथा स्ताब गोले खत्म से जमा सिरी न खत्म के सिर्फ आवाज करे दे याद साथे कमन नो तासुल यखबल अकाबिर व मशाइख शाता नदरी दो नहीं द कुर्सी ना कुशा बे मात कुर्सी प्रेदा बे मात चिकम ने हुक्मरानी प्रेदा जरा तचल खन पदे मुल्क अमन संगराजी खुशहाली संगराजी जगोरम चिद अमरीकी टटू जगोरम चिद हिंदुस्तान टटू दा बे जमा मुसलमान शहीदान चौकते दा दे गैर पुंद चौकते بعد بيخبر كابير تدين السوداء بعد يخبر نكو سو ندا بلار پرواساتو ندا مور پرواساتو ندا خزي پرواساتو ندا بچو پرواساتو زمانگا استاسو په دین اسلام کې کوم نمورم شتا بیس بوسه پلارم شتا بیوسه مورم شتا بیوسه خورم شتا دا مې دې سمل کنا غلي منصوبه په کوم ځای کې جوړ کړی دا ماته د منصوبه ساز معلومات اوسو خلکو راته ویلې چې منصوبه په افغانستان کې جوړ شولا د افغانستان نوالا د 400 پورې او د ترنګو پورې سمره علاقه دا په هر علاقه ته چې سره راځم نکېږي هر تحصیل تا هر ډسټرکټ تا ستا باقاعده چې کوم نه په دې لار کې زمای عزتمند چیک پوسټ موجود ده به تا ته ما ته پته لګي چې دا سړي منصوبه جوړه کړې ده په پلان کې ځای کې جوړه کړې ده 100 کیلومتر هغه فاصله طے کړې ده دلته رااله په ما باندې گزار وکړو زمای عزتمند نن منګو تاسو دا وایو چې منصوبه پلان کې ځای کې جوړه شو قاتل پلان کې ده زمای عزتمند منصوبه منما قاتل لرا تو خود دام منما خراته دا وای چې وجنی می په سبان دی راته دا وایا چې زما پکور کې زما بچي ولې جړې زما پکور کې زما بوډا پلار ولې جړېږي زما پکور کې او تور سری بیبي ولې جړېږي زما پکور کې د پېزما عزت مند پیرو دن کې معصوم ولې جړېږي ز پدې سوچ او فکر کې ما چې زما ګناه صدا زما خطا صدا زما قتل په سبان لیکيږي زما عزت مند کو چرته او سره وي چې د اسلام پنوم دی وجنما تو مسلمان نه زورته امراشا تانه اسلام زکوما تانه دین زکوما تانه مذهب زکوما زما شيوخ زما اکابر زما د دارالعلوم حقانی اکابر زما عزتمند هغه اکابر چې چا انګريز په ګوندو کړو هغه اکابر چې انګريز د بر صغیر پاک وین نه تختوله هغه انګريز زما عزتمند چراله او زما پاتو ګنټو کې افغانستان قبضه کوما د نیټو په صورت کې راغله ده هغه انګريز چې چا په ګوندو کړی ده ماته چې چا د لا اله الا الله درس خودلې ده ماته چې چا د قال الله قال الرسول درس را کړی ده ماته چې چا وخت کې آسان کړی ده ماته چې چا وخت کې اقامت کړی ده ماته چې چا الف با تا خودلې ده د چا د وجنه نه چې جنگ سنگر د جهاد آباد ساتلې ده د چا د وجنه نه چې خانقاه آباد ده د چا د وجنه نه چې جمعه آباد ده د چا د وجنه نه چې منبر او محراب آباد ده د چا د وجنه نه چې مدرسه آباد ده چې لا اله الا الله نغمه لګيږي زما عزتمند کو سب باندې تبلیغی جماعت لګې ده لا اله الا الله نغمه وي اے مسلمانانو نمې دغه حقانی علما شيوخ ماته اسلام خودلې ده نه را دارالعلوم دیوبند اکابر اسلام خودلې ده تا ته اسلام نخکاری لا اله الا الله نارا دا اسلام نخکاری دا الله اکبر صدا دا اسلام نخکاری دا الجمعات او د منبر آبادی دا د اسلام نخکاری نو راشماله د اسلام دعوت راکا ما تو د اسلام دعوت درکوما چې زه تانه اسلام زکما زه تانه دین زکما زه تانه مذهب زکما زه تانه دین زکما لا اله الا الله دا اخر مری كما كلمات رسول الله لما كي قريش تويلا خلكم رسول الله كان ورول اي خلكو نبي عليه السلام مسافات وخطو आवाज की लविस्त فيكم عمرا بتاسو کی زندگی تیر رکھا كيف وجدتموني سرنگم بمندلما قالوا جربنا كذا مرة فما وجدنا فيك الا صدقا حبيبه توي پتان يزلنا بار تجربه وكلا فبتاك من تدريشون الى وسط كارنشو زما محبوب برتاداس کی قولوا لا اله الا الله خلق لا اله الا الله وي تاسو مکامل شي لا اله الا الله ویل په پاداش کې د رسول الله تر ابو لهب کانه راغستو او پر رسول الله باندې گزار کړي دي کو تا لا اله الا الله ناره د اسلام نخکاری نو ماتم یاد ساته نو ماته ابو بکر ښکاري نه راته عمر ښکاري نه راته عثمان ښکاري نه راته علي ښکاري ماته د ابو جهل د مکه ښکاري ماته ابو لهب د مکه ښکاري چې رسول الله مې د لا اله الا الله ناره ویلا او ابو لهب کانه راغستو زنن د لا اله الا الله ناره لګوما ته په سینه باندې ګولې بره راته وای پتا او باندې کې فرق
ما پوی کا زسان پوی کولو د پاره ویم او کو ته چې ته د پښتو خبره نه کې ته د امن خبره نه کې ته د پښتونخوا خبره نه کې ما پښتونخوا د پاره پسونه علما شهیدان ورکړل ما د دې ملک د پاره ما د دې خاورې د پاره شیخ حسن جان غوندې سړی ورکړی هغه شیخ حسن جان شهید رحمه الله چې د رمضان میاشت ده د روژهماتي ټایم دی د ماښام وخت دی د رمضان په میاشت کې د رمضان په میاشت کې د روژهماتي په ټایم کې زما سپین ږیره شیخ حسن جان په ګولو باندې غلویل شو امې د مسند حدیث سړی و امې د لا اله الا الله سړی و امې د الله اکبر سړی و امې د منبر او د محراب سړی و زما عزتمند هغه دا ویلې چې د مسلمان وینه توی کول ناجایز دی هغه دا ویلې چې د مسلمان حق خوړل ناجایز دی په هغه پاداش کې مې دا دغه سپین ږیري شیخ چا سپینو ډکو ته ونه کتل چا د رسول الله داستار ته ونه کتل په ګولۍ غلبېل کا زما د خپل رب نه د دې خبر یقین دی چې الله به تپوس کړي شیخ حسن جانا د کوم دی نه رالې ده به ورته ویلي چې د هغه خلکو نه رالم کومو خلکو چې د رمضان د میاشتې خاطر ونه کړه زما د سپینو ډکو خاطر ونه کړه د منبر رسول خاطر ونه کړه د بخاري او د مسلم او د ترمذي خاطر ونه کړه ای الله پاتې په ګولو غلبېل سوې راولېږه اے مسلمانانو ساقي کوثر به په جام د کوثر د آب کوثر دک د آب کوثر په غاړه څکلی تپوس به کړی شیخ حسن جان د کوم ځای نه رالی حضرت شیخ صاحب به ورته ویلي تا باندې چې کومو خلکو کاڼي ورول هغه د مکي مشرکانو ابو جهل ابو لهب او عتبه او شیبه و هغې کلمه نه دی نه په ما باندې ګولۍ وورولې خو د کلمې والا د اذان اورېدونکي او اذان ویونکي را باندې کوم ګولۍ وورولې نو که ما په دې وجنې چې ته د امن خبره نه کوې راځه کېږه نو چې ما د امن خبره کړې کومې نه ده کړې که ته دا وایې چې د پښتو خبره نه کوې نو راځه کېږه نو چې د پښتو خبره مې کړې کومې نه ده کړې که ته وایې چې د دې ملک وفادار نه ما د شیخ حسن جان غوندې سړی ورکړ ما د شیخ سمیع الحق غوندې سړی ورکړ ما د حمید الحق غوندې سړی ورکړ ما د مفتي شاه مسعود غوندې سړی ورکړ ما د الیاس شهید غوندې سړی ورکړ ما د سلطان محمد غوندې سړی ورکړ ما د حبیب الله مختار غوندې خلک ورکړل د هغوی وښې دا موږ په بوجو کې راغونډې کړلې د هغوی وښې او د هغوی دماغ په سخا لښتو کې پرته نه مې د دې ملک سره د بغاوت اعلان کړی دی نه مې د دې ملک د ورانولو کوشش کړی دی بیا راته ووایه چې ته د ملک وفاداري څه ته دی د تا نه م تپوس کومه که څوک مې په پښتو وجني د هغه نه م تپوس کومه که څوک مې په دین او په مذهب وجني د هغه نه م تپوس کومه او که څوک مې د ملک په وفادارۍ باندې وجني د هغه نه م تپوس کوم که ته وایې چې د ملک وفادار نه نو راته وښایې د ملک وفاداري م زده کومه که وایې چې دین او په مذهب نه روان دین م زده کولو والا یم طالب یم دین زده کوونکی یم منبر او محراب څه مې وابستله د دې لپاره نه کوې او که ته وایې چې بې جرمه دې وچلم بې جرمه دې وچلم نو ای ظالمه ای جابره ای متکبره ای مغروره ای کافره واوره چې ته مې بې جرمه وچنې نو څه بې جرمه م چلا کې چې مې وچنې نو یاد ساته ستا به ګولۍ ختمې شي زما سینې نه ختمېږي او زه د شب قدر د دې غیورو طالب علمان مو تپوس کومه وای د دې خپلو اکابرو د پټکو حفاظت دپاره تیار یې که نه یې تیار داسې اواز نه غواړم ودرېږئ د خپلو شیوخو ته ووایئ نن مې شیخ سمیع الحق لاړی ما صرف آواز کړی دی نن مې شیخ ادریس لاړی ما صرف آواز کړی دی یاد ساتئ که موږ او تاسو د خپلو اکابرو مشایخو شاته ونه درېدو سهار له ستا او زما د شب قدر نمبر را روان دی یاد ساتئ نن به د دې سینه دا پیغام ورکوو چې یا دې ما له تحفظ راکړي او که تحفظ نه ورکوي نو بیا د دې حکمرانۍ حقدار نه وي د کرسۍ نه راکوشه بیا ماته کرسۍ پرېږده بیا ماته چې کوم دی حکمراني پرېږده زه راته چل خیم چې په دې ملک کې امن څنګه راځي خوشحالي څنګه راځي زه ګورم چې د امریکې ټټو زه ګورم چې د هندوستان ټټو دا بیا زما په مسلمان باندې ګزار وکړي زما عزتمند او ګناه ته مې دې ته نه پرېږدې نو تاسو نه تپوس کومه وایه د دې خپلو اکابرو د وینو څه به وفاداري کوو نن به دې چاق کې دا عزم کوو دا قصد به کوو چې یاد ساته زما د اکابرو که ما ته وویلې چې چاق بند کا چاق به بندو که راته ووایې چې اسلام آباد ته ځو اسلام آباد ته به ځو که چارسدې ته ځو چارسدې ته به ځو که وایې چې پېښور ته ځو پېښور ته به ځو من په دې نه یم چې تادان دی پکې ورته وردانګو که چا ووایه چې جانان دی پکې ما ستا د عشق په جرم وجنې دا غوغا چې ده نن سر که راپورته په دیوان دا تماشا چې ده نن وایه د اکابرو سره به وفاداري کوو آواز کمزوری دی دا چوک د شهیدانو چوک دی دا د غیرتمندو چوک دی وایه د دې خپلو اکابرو د وینو سودابازي خو به نه کوو
सौदाबाजी में न कहो कभी अखबार अकादर से उतरी को हजरत मुफ्ती से अपना दाद बवर को टोल उतरे गए पूछत आवाज बानी आवाज उड़ गए ऐ कायदा तरा तो हुक्म करा मंग बसर पर कफन सरबानी पर कफन तड़ू मैदान तबर उसो न द प्लार परवासा तो न द मूर परवासा तो न द खुजी परवासा तो न बड़े बच्चों परवासा तो जमंगा उस्ताद पर दीन इस्लाम के कौन नमूरम सा बेवसा प्लारम सा बेवसा मूरम सा बेवसा खूरम सा दामिल इस्लाम तारीख दे जिकल अब इस्लाम द सर बुलंदी द पारा आवाज लगे दले बे मुसलमान कफन पसर तड़ले मैदान पर होते रोजुबे इंशाअल्लाह रोजुबे इंशाअल्लाह आवाज बकवे लब्बैक लब्बैक